تکیه مې ته وې ته هم لاړې شیرینه یاره په یارۍ پښېمانه یمه زما په سترګو کې د کور دی چرته چې ګورم هلته ته ښکارې مینه دیواله ټینګه تکیه راکړه زه د بې ننګو له تکیې لوېدلی یمه د لیونۍ مینې د زار شم ناجوړه زه یم اوښکې ستا له سترګو ځینه د نیمې شپې ټپې را وکړه یار مې بایللی دی یوازې ناسته یمه د مینې تول مو سره وکړو نیمه توله په جانان زیاته وختمه په مخ د زخې مزیدارې جنۍ مردارې له لمانځه دې وویستمه په تا مې کله غم پیرزو شي بې غمه یاره ښېرې خپل ځان ته کومه ورونه خواږه وي نه بیلیږي که چورندار وي خوږه ورونه بیلوینه زما او ستا د یارۍ څه دي هسې مې ستا له غمه خدای نه خلاصوینه غم د څه بل رقم بلا ده د وجود وینې رانه خوري بدرنګ یې کړمه ایما د تا په سر قسم وي چې په تا غم وي دلته زه ډنګره شمه په زړه د صبر تیږه کېږده هنده و نه یم چې بدوه یاران ساتمه د رواج هر ستم به یوسم خو د لالي نه مې د خدای نه جدا کوینه ټپه د نیمې شپې مزه کړي چې یا قرباني د اشنا تر کوره ځینه دا نیمه شپه رباب غږیږي د بام په سر ورته یوازې ناسته یمه خدایه که کېږي ما در واخله د زندګۍ نه تر مرۍ راغلی یمه نارې مې ډېرې ورته وکړې د خاورو زور و غږ یې نه راته کاونه دیدن د ناستو خلکو کېږي په سفر تللي مې په خدای سپارلي دینه یو مازدیګره نه دی چې تیر شي هر مازدیګره دې نوی غم راځینه ما په بې ننګو حساب نه کړې اغزنې کرښې را له پښې تړلې دینه نری باران وریږي زما د زړه زخمونه بیا تازه کوینه غم دی څه بل رقم بلا ده د وجود وینې رانه خوري بدرنګ یې کړمه په وطنو ورکه لالیه چې نه دې نوم شته نه دې بوی شمال راوړینه که زړه ته سل تسلي ورکړم سترګو لیدلی جانان کله هېروینه د رواجونو په تنور کې د لیوني زړه مې ایره شول ارمانونه وجود د زړه په زور آباد وي ته زما زړه یې تا نه څنګه صبر شمه قسمت خوښي چارې ونه کړي چرته توتیان د سردرو چرته دامونه جانانه تور څادر په سر کړه ځان مرور کړه چې جرګه در ولېږمه
قاضي ته وایه جانان پرېږده، په ضمانت کې به نتکۍ ورسره ږدمه. د تنبل غږ دې لیونی کړم، خاورې دې مشه د اوږدو ګوتو سرونه. ته به په ټوکو کې خفه یې، زما زړګی به په رښتیا چاودلی وینه. ته مې له حاله نه خبرېږي، ما ته یې غم د زولنو وکړ مینه. روح می تازه ستا په لیدو شو، کله ناکله بې وادې راځه مینه. زما مثال د منجور دی جانان، زیارت دی ورته عمر تېرومه. څنګه دې بل سړی لالی کړ، د تناره د سر برغولی شي مینه. زخم د زړه می بیا تازه شو، پرنز لړلی لالی بیا فریاد کوینه. لالی به ما پسې خفه وي، ډکې سلګۍ به اوس وهي، خراب به وینه. زما جانان له موره یو دی، چېرته چې یو وي زه دعا ورته کومه. کله چې تا ته مخامخ شم، سترګو طرف نه ورکوم، ولاړه یمه. رنځوره یاره خدای دې روغ کړه، خلک به وایي چې سپېره د یار یې مرینه. په نیمه شپه دې بیرې راوړي، بیرې دې نه خورم، ما توتان خوړلي دینه. د رغېدو خبرې پرېږده، د ړنګېدو ورځې نږدې دي، وران به شمه. که د زړه حال درته بیان کړم، خندا به پرېږدي، په ژړا به شې مینه. د اباسین چپې دې یوسه، چې مور دې شګې چاڼوي، په لار دې سیندونه. چې یوړم یوړم اوبو یوړم، چې بې ګودره ګډېدم، اوبو به وړمه. په تور ماښام دې غاړه راکړه، د مرګي هېره شي چې نه دې یادوینه. زه به در ګورم ته به درومې، دا را روانه بې وسي مې ځوروینه. ستا په دیدن پسې جانانه، په نم د سترګو باغ د زړه اوبه کومه. مینه دې وکړه بیا دې پرېښوه، زه دې څلورو دیوالو ته پرېښودمه. څه مې د ورور په غم زړه مات شو، څه راته خور غوندې ورندار نکاح کوینه. خدای مې نصیب در سره وکړو، چې تربرانو ته مې تاو کړل بریتونه. آواز مې ډډ دی نه غږیږي، ستا د سینې لونګ مې ټول خوړلي دینه. ټپه د نیمې شپې مزه کړي، چې یا قربانې د اشنا تر کوره ځینه. زړګی مې دومره نری شوی، څوک چې د یار ذکر کوي، ژړا راځینه. زه مې له خپله یاده وځم، تا نه به څه ګیله کوم، چې هیر دې کړمه. کلي کې سخته خاموشي ده، یا لالی مړ دی، یا یې کډې تللي دینه. له تورو خاورو مې نفرت دی، خاورو مې خاورې کړل د یار سپین مړوندونه. زړه دې ښه مست را کړی خدایه، د تندي کرښې دې کږې را کړې دینه. ستا یارانه مې کړې نه وای، ځان مې د سیند په څپو وړی وای مینه.
زړګي ته ډېرې کیسې وکړم سترګو لیدلې سترګې کله هېروینه جولۍ پرانیستې یم ولاړه د خیبر خاوره یم ډاډه راځه پښتونه ما ته به بل لالی خدای راکړي نه به دې یاد کړم نه به مخ در واړومه په ما میراتې نانواتې ما ته راپاتې په واړه عمر غمونه ستا د حجرې یاران میرات شه ته یې مشغول کړې زه یوازې ناسته یمه دومره مې زړه در څخه بد دی قسم په خدای که دې نامه خوند راکوینه زما د لارې ته سلګۍ دي ستا له ویجاړه ملکه هیڅوک نه راځي نه له مجبورۍ در سره خاندم که وار مې راغی په کالو دې ژړومه او د یارانې قیمت دی وایه که د بابا میرات مې ځي تیاره یمه